دا ساده ساده کیسې چې کوو ګرځو بغیرته نه یو وس ته برابر شي وس د ځان وس ورته برابروو د خپلواکۍ په خوند به هم پوهیو بیا نو دا د غلامۍ مسله ده نن به درته راشي درته حل به یې کي میاشت پس به بیا وي ورور وایي چې کورنۍ دشمني دي 500 به وي 1000 به وي 1000 به وي نن یې حال که سبا 1000 دی نورې جوړوي دا د اختیار مسله ده دا د غلامۍ مسله ده په کوم ځای کې دلته خو به چلو ته په چمن کې دکانونه 15 بچ کړي په لاهور کې به ور درنه ورکړي پښتانه د یو ریاست یو سټیټ چې دوی خپل چلوي د دغې خوند باندې خو پوهه نه دي په دوی خو دوی پوهېږي نه نو عمر مو پکې راتېر کو اوس مونږ وایو چې که تقدیر دا دی و پښتونه چې خدای کوم وجود درکړی دی خدای تقدیر دی یو واقع تقدیر درکړی دی خو چې خپل ورته ناست یې په کورونو کې مغزي مو نیولي وي خو خود نه جوړېږي بیا لہذا همت پکار دی او ممدا همت دی که هر څه مو د وس نه کېږي دومره خو مو کېږي چې راووځو دومره 2-5 خبره خو ورته وکړو یو سړی دی ډېره بدمشي کوي نو 15 صفا خبره خو ورته وکړه لږ خو ناره پرې وکړه چې دا دې شروع کړي څه دي هغه آخري وس خو وکړئ نو دا هر ځای دا مسله روانه ده د پاسپورټ په مسله باندې ستاسو سره اوس د نورو وطنونو خلک تړلي دي دا زمونږ د پرلت مشران د خبره واروئ که چیرې دروغ ثابته شوله ماتې راوړي په انګوره ډکه یو پرلت ناست دی د ډیورن لاین د انګوره د ګیټ پاکله نو هغه مطالبه دا کوي چې چمن سره کومه فیصله وشوه هغه به هم زموږ وي او هلته لوکل حکومت هم دا ورته وایي چې د دوی کومه فیصله وشوه هغه به ستاسو وي ستاسو سره خو د نورو خلکو ژوند وتړه شو په مټونو مو بوج راغلی دی د نورو ډېرو پښتنو نو دا یو وړوکی حرکت مشمرئ ډېره خواندې مندې به بېوزله شي څوک به د کلي نه ځي وځي ماشومان په ډوډۍ پسې به پنجاب ته او نورو ملکونو ته اوس خو پنجاب ته هم وایي چې ویزې شروع کړي دي دا په پنجاب باندې د پښتنو ډېر خفه وي چې ویزې شروع کړي دي ما ځان سره خندل چې ای پنجاب هم دومره شو چې ویزې لري سړیه تا ته درځي څوک د چا زړه به درشي کوم څه لرې زما په شان غرونه لرې زما په شان اوبه لرې وطن لرې میوې